السلام علیکم. د آیت الله علی خامنای د شهادت نه بعد دا یو خبرم ډیر زیات خور شو، وایرل شو چې اصل کې دا یو پلان دی. دا د پلان حصہ ده چې ویل شي بار دنیا ته دا وښودل شي چې آیت الله علی خامنای د ایران سپریم لیډر شهید شوی دی. په حقیقت کې هغه شهید نه دی، هغه ژوندی دی. داسې خبر د هغه د شهادت نه بعد خور شو او ښه کافي خلکو په دې باندې یقین هم وکړو. اوس حقیقت څه دی؟ تا ته پته شته چې د صدام حسین په باره کې هم داسې خبر خورو، بلکې وسم خور دی. کله چې امریکا صدام حسین له پانسي ورکړله، د هغه نه باقاعده ویډیو هم وکړله. د هغې باوجود هم په خاص قسم خلکو کې، په خاص ګروپ کې دا خبر خورو چې صدام حسین ژوندی دی. او دا یوازې په هغه وخت کې نه، اوس هم داسې خلک شته دی د هغې ګروپ لا سوچ ساتلو والا خلک اوس هم داسې شته دی چې هغوی دا مني چې صدام حسین لا ژوندی دی. که تا ته یاد شي کالو یا یو نیم کالو یا 2 کاله مخکې یو ویډیو وایرل شوی و چې په هغې کې یو کس د ګاډي نه راښکاره شي او د هغه هولیه بالکل داسې لکه دا چې صدام حسین د هغه هم شکل یو قسم د راځي. هغه ویډیو ډېره زیاته وایرل شو په انټرنیټ باندې، او دغه خاص مخصوص ګروپ څوک چې دا یقین ساتلو چې صدام حسین ژوندی دی، هغوی وی موږ درته ویل نه چې صدام حسین ژوندی دی، دا واله ثبوت، دا موږ سره ثبوت دی، دا صدام حسین واپس راښکاره شو، دی به واپس هغه شانتې کې یو فورس جوړوي او دی به واپس د امریکې سره او د عراق د دشمنانو سره جګړه کوي. نو دا سوچ د صدام حسین په باره کې او اوس هم په ځینې مخصوص خلکو کې شته دی. دغه شانتې کې د اسامه بن لادن په باره کې یو خاص ګروپ دا وی چې یاره دا امریکا چې دا کومې خبرې کوي دا هسې یو ګیم دی. حقیقت کې اسامه بن لادن دوی نه دی ټارګټ کړی. خبرې دا ولې داسې خبرې کېږي؟ دا تقریبا د مختلف قسم مشهور لیډرز په باره کې داسې قسمه خبرې وقتاً فوقتاً په تاریخ کې بار بار شوي دي. د هغې وجه دا ده چې دا د انسان نفسیات دي، ریلیکسینګ نفسیات دي. چې کله د یو کس سره مینه کوي که نه، نو دی بیا د دې خبرې منلو ته په اسانه باندې تیار نه چې دا کس د دې دنیا نه رخصت شو، مطلب زمونږ نه جدا شو. او بیا خاص کر چې کله داسې یو پولیټیکل فیګر مشهور فیګر چې د هغه فین فالوینګ ښه کافي سی وای، نو د هغه په باره کې چې بیا کله داسې خبر راشي چې هغه د دې دنیا نه رخصت شوی دی، هغه اوس زمونږ سره نه دی، نو دا د هغوی ذهنونه خو یو په اسانه باندې منیم نه، بل چې هغوی ته د سزا نه داسې هنټ، داسې څه کلو میلاو شي چې یاره دی ژوندی دی. د دوی ذهن هغه طرف ته په خپل آماده کېږي، هغه د دې هغه ریلیکسینګ نفسیاتي په خپل هغه طرف ته آماده شي چې هلکه دا ژوندی دی. ګوره حقیقت کې دا زمونږ نه جدا شوی نه دی، دا صرف یو پلان جوړ شوی یا سازش جوړ شوی دی یا څه خبر خور دی. داسې قسمه نفسیات هغه خلک په خپل هم د هغې په ترو باندې مطمئن شي او د هغې په ترو باندې نور هم د فین فالوینګ مطمئن کول شروع کی. دا دی نفسیات. ته اوسنی مسلمان یو طرف ته که ته سوچ وکړه حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته څومره نوموړی او جلیل القدر صحابي دی. هغه چې کله پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دې دنیا نه تشریف ویوړلو، پردې وفرمایله، نو خلکو اوازونه شروع کړو، چغې شروع شولې، ویر فریاد پکې بلا شي خلکو شروع کړو. عمر رضی الله تعالی عنه واورېده چې په منډه منډه راغی، تورې راویستله او ویل وی که چا دا ووی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په باره کې چا دا الفاظ ووي چې هغه د دې دنیا نه رخصت شوی دی، نو وایي زما د تورې قهر به په هغه باندې ورېږي. دا اوس عمر رضی الله تعالی عنه د هغه زړه، د هغه دماغ دا خبره نه منله چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام زموږ نه جدا شوی دی او د دې دنیا نه پرده فرمایلی د رخصت شوی دی. عمر رضی الله تعالی عنه څه وی خبرې؟ وایي څنګه چې موسی علیه السلام د خپل قوم نه څه ورځو دپاره څه مودې دپاره تللی او بیا واپس راغلی، دا اصل کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام دغه شانتې کې څه مودې دپاره تللی دی، دا به واپس راځي. دا د عمر رضی الله تعالی عنه زړه دماغ نه منله چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام رخصت شوی دی د دې دنیا نه. بیا چې کله حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه راغلی، هغې هغه خطبه شروع کړله، د هغې نه بیا دته دا کنفرمیشن وشو چې یا دا حقیقت دی او بیا په جړا شو. نو چرته عمر رضی الله تعالی عنه هلته کې سوچ وکړه او چرته کې اوسني مسلمانان، نو دا انساني نفسیات دي. دوی په اسانه باندې دې منلو ته تیار نه چې دا زما لیډر، دا زما خوښ کس، دا چا سره چې مینه ده، دا زمونږ نه جدا شو او د دې دنیا نه رخصت شو. نو هغه بیا داسې هینټس، داسې کلوز لټوي، کوشش کوي چې یاره زه خپل زړه، خپل دماغ په دې باندې آماده کم، په دې باندې مطمئن کم چې دا حقیقت نه دی، حقیقت بل طرف ته دی، لا ژوندی دی. دغه شانتې د دې نه علاوه که ته وګورې که نه، د ایران وزیر خارجه عباس عراقچی د هغه لومبی سټیټمنټ دا راغلی و چې سپریم لیډر آیت الله علی خامنئی ژوندی دی او سیف دی. اول دا سټیټمنټ راغلی، خو بیا یې وروسته دا سټیټمنټ رالی
تصدیق د دې خبرې وکړو چې او هغه شهید شوی دی، د دې دنیا نه رخصت شوی دی. ظاهر خبره ده د مسلمان سړي شهادت خو ته پټولی نشي. شهادت وایي ته چې هغه ګواهي ورکړله په دغه نظریه باندې، په دغه خبره باندې، په دغه دین باندې چې او د حق دین دی، نو ګواهي خو ښکاره ورکړلی کېږي، نو شهادت به ښکاره کوي. نو هغه هغې ووایي چې او هغه شهید شوی دی. اوس ته دلته کې لږ په خپله سوچ وکړه، که فرض که دا د دوی د پلان حصه وه، نو په پښتو کې یو متل دی وایي په تیار جنګ کې اسونه نه سربېږي. نو دا په تیار جنګ کې دوی پلان جوړ نه کړو چې اول یې ووایي چې هغه ژوندی دی، سیف دی، او اکدم بیا په دغه لږ ساعت کې پلان جوړ کړو چې او ته دا ووایه چې دا شهید شوی دی، او د هغې نه بعد بیا موږ دا چلو کړو. په دغه لږ وخت کې پلان نه جوړېږي. که پلان او نو د مخکې نه به ړومبی دا سټیټمنټ راغلی و چې او هغې شهید شوي دي، خو اول یې ووایي سیف دی، محفوظ دی، ژوندی دی، بچ دی. وروسته راغلی چې کله کنفرم شو، باډي میلاو شوه، میډیکل چیک اپ وشو، پته یې ولګېده چې او هغه شهید شوی دی، نو بیا یې کنفرم کړه چې او هغه شهید شوی دی. نو د دې نه هم تا ته اندازه لګي چې دا حقیقت دی. د دې نه علاوه که ته وګورې که نه، دا امریکا والا ټارګټ کړی څنګه دی، په دې باندې پوره یو آرټیکل راغلی دی، پوره انالیسز سی آی ای والا خپل ښودلي دي، په هغې باندې هم جدا کلاس والو. خو دا په میاشتو باندې سی آی ای والا دی ابزرو کو چې دا کوم ځای ته ځي راځي دی، آفس ته څه ټایم راځي دی، کور کې په څه ټایم کې، د هغې نه علاوه د تګ راتګ چېرته وي، میټینګز په کوم ځای کې کېږي، دا یو ځای دوی په نښه کړی و. د میاشتو نه یې د ده په نقل و حرکت باندې نظر ساتلی و. نو بیا دوی ته دا پته وه، او په هغې کې څه د اے آی نه، د آرټیفیشل انټیلیجنس نه مدد اخیستی و. دوی ته دا بیا پته ولګېده چې یاره د خیالي پسار باندې به دی په دې ځای کې یو دلته کې یو میټینګ کوي او دا ټاپ لیډرشپ هم د ده سره وي. نو دا دوی بهترین موقع وګڼله چې دغه ځای ټارګټ کړي. نو هغه ځای بیا دوی د خیالي پسار باندې ټارګټ کو، د هفتې پسار باندې. او بومبینګ ته که ته وګورې که نه، نو څه تقریبا 13 بمونه چې په هغې کې بنکر بسټر بم چې پټنونو د هغې وزن دی، دومره بارودي په هغې کې، هغې هم ورولي دي. نو ته په خپله سوچ وکړه چې داسې ټارګټډ اپریشن یې کړی، د انټیلیجنس په تور باندې ځای معلوم کړی، او دومره بمونه په هغه ځای باندې په یو ساه ووارئ، یو قسم له د هغې لږ ځای دپاره کارپټ بم وي چې ټارګټ زموږ نه بچ نشي. نو د هغې نه اوس ته په خپله انالیسز وکړه چې د هغې ریزلټ به څه راوځي. او د هغې د پاسه چې له ایران کنفرمیشن نه یې کړی، دوی په خپله دونه کنفرم شي چې اناونسمنټ د ټرمپ او د نتنیاهو د طرف نه وشي چې مونږ خپل ټارګټ هغه اچیو کړی دی، مطلب آیت الله علی خامنه‌ای مونږ ټارګټ کړی دی. بیا وروسته د ایران کنفرمیشن راځي چې او هغه شهید شوی دی. نو دا ټولې لړۍ چې ته د یو بل سره ملاو کړي، دا ټول ډاټس چې ته د یو بل سره کنیکټ کړي، نو تا ته پته ولګي چې یاره دا خبر چې آیت الله علی خامنه‌ای ژوندی دی، د شهادت خبر چې خور شو، نو دا اسې پلانو، دا خبر په حقیقت باندې مبني زیات نه دی. حقیقت دا دی چې هغه په حقیقت کې شهید شوی دی، الله تعالی دې شهادت قبول کړي. خو اوس ایران خو خپل بدله لي کنه، هغه امریکا پر خودلو والا نه دی، خو اوس خپل هغه اګریسیونس شو کوي. نو د ایران پرایمری ټارګټ خو داسې د امریکای اډیم دی، هغه ولي د امریکای چې څومره اسټس دی هغه ولي، د امریکای فوجیان ولي، د امریکای مرګریم ټارګټ کوي، خو څوک هم د پرېږدي. خو په هغې کې یو پرایمری ټارګټ د امریکای هغه بحري بیړۍ دي چې هغه بېشبهه قیمتي دي. یو یو اس اس ابراهام لینکن دی، بل یو اس اس ګیرالډ آرفورډ دی چې د هغې بلینز اف ډالرز قیمت دی، 20 بلین او 25 بلین ډالرز دی یو قیمت دی. نو هغه ایران ویلیو باقاعده اے آی جنریټډ ویډیوز په تور باندې ښودلي وو چې زمونږ پلان داسې جوړ دی او داسې به درله دا ټارګټ کوو او ډوبو به دومره نقصان به درله درکو، په لږ وخت کې به درله درکو. نو د هغې په باره کې اوس خبر را روان دی چې یاره د ایران دقه ګارډز وایي، د ایران دقه فوج وایي چې یو اس اس ابراهام لینکن مونږ ټارګټ کړی دی، هغه مونږ ایشتی دی دغه ایرکرافټ کیریئر. حالان کې د دې خبر نه امریکای والا د امریکای سنټرل کمانډ سنټ کوم هغه انکار کوي، هغه وایي چې نه، د ایران چې کوم کلیم کوي چې مونږ د امریکای بحري بیړۍ ابراهام لینکن ایشته دی، نو دا دوی نه دی ایشته، دا دوی ټیک خبره نه کوي. امریکا ته انکار کوي، ایران وایي چې نه مونږ ایشته دی، 4 بیلسټیک میزایلز په تور ایشته دی. اوس کو مونږ لږ غونډه کې دا خبره انالایز کو کنه، لږ حقایق وګورو. نو دا بحري بیړۍ یو اس اس ابراهام لینکن یو خدای د خپل کوالټي د وجې داسې جوړل چې داسې په اسانه باندې دا څوک ډوبولی نشي. مضبوط شیلډز پکې لګېدلي دي چې کوم نیوکلیر ریاکټرز دي هغې ته ځان له مضبوط شیلډز لګېدلي دي، داسې په اسانه باندې ډوبولی نشي. خو که یو ګزار نه وي، دوه نه وي، یو 5-6 پیرې پې بار بار ګزار وکړي، نو دغه کوالټي مو ورته ډیمیج کولی شي، غورځولی شي.
15 شپږ وو ګزارو ته په یو ځای باندې بیا د ټینګ نه دی. نو په دې طریقه خو ته ګزارونه کولی شي. نو یو ګزار یې کړی دی، که داسې یو څو نور وکړل نو بیا خو یې ډوبولی شي. خو د دې یو ګزار په ترو باندې که نور څه نه وي نقصان بیا ښه کافي ورکړی، ښه کافي وخته پورې باید د فلایټ اپریشنز نه ایستلی شي. خو د هغې نه لا یو اس انکار کوي چې دا نه دی ایستلی شوی، میزایلز بالکل خطا تللی دي. بلکې ته وګورې د کوالټي نه علاوه چې د هغې په ترو باندې دی بچ کېدی شي، دته ارلی وارننګ سیسټم لګېدلی دی. ارلی وارننګ سیسټم دې ته وایي چې مطلب بره جازونه ګرځي، هغه د مخکې نه ګوري چې د کوم طرف نه میزایل یا د کوم طرف نه ډرون یا د کوم طرف نه هر قسمه تریټ را روان دي د اټیک دپاره، چې دته رانږدې کېږي نو چې د هغې نه مخکې هغه دته خبر راکړی چې دغه شانته کسیز را روان دی، اوس په تا ته راښکاره شي، تا ولې ته ځان ریډي کا. ارلی وارننګ سیسټم. او د هغې نه علاوه د ده سره ګیر چاپېره ډیفنسز، په دې کې خپل ډیفنس نصب داسې هوایي دفاع نظامونه وي چې هغه کوم میزایل د ده طرف ته راځي هغه په هوا کې ختموي. په دې طریقه باندې دا ایرکرافټ کیریر امریکنز بچ ساتي چې ډېر قیمتي اثاثه ده، او بل د جنگ په وخت کې خو انتهایی قیمتي ده، ځکه چې ګزار موږ د دې په ترو باندې کوو نو چې بچ وساتو. د درې واړو لیرز ته که ته وګورې د کوم په ترو باندې چې دا بحري بیړۍ بچ کېږي، نو د هوا د دفاع نظام خو ایران د خپل ډرونز او د خپل هغه میزایل چې په غټ تعداد کې دی را ایستلی شي، او بیا یې په شریکه باندې په یو ترتیب کې راولي. څه چې تاسو ته ما ویلي چې دې ته موږ وایو سوام اټیک. د دغه ټکنیک په باره کې موږ کلاس اخیستی و، که تاسو مې په طریقه باندې پوهه کړی چې دا یو طریقه ده، یو ټکنیک دی چې د دې په ترو باندې ته د هوا د دفاع نظام له دوکه ورکولی شي. نو ایران د دې په ترو باندې د ډرونز او د میزایل په ترو باندې د هوا د دفاع نظام له دوکه ورکولی شي، دا د له دوکه کولی شي. د دې نه علاوه ارلی وارننګ سیسټم هم چې د مخکې نه خبر شي او دله خبر ورکوي که نه، نو که فرض که ته په ده باندې هایپرسونیک میزایل راپرېږدي، کوم چې د اواز د سپیډ نه 15 چنده او 10 چنده او 15 چنده سیوا تیز دي، چې هغه د ایران سره الریډي شته دی. ایران ښودلي مو، ایران دا کلیم هم کړی چې زموږ سره دا شته دی، او د اے آی جنریټډ ویډیوز په تور باندې هم ښودلي وو. هایپرسونیک میزایل ته راپرېږدي نو ارلی وارننګ سیسټم چې هلته خبرېږي او بیا دی خبرې دا میزایل به دله را رسېدلی، دا کوپړی به ولېشتي. دغه شانته کې دې ډیفنس ته هایپرسونیک میزایل بغیر د سوام ټکنیک نه شکست ورکولی شي. خبره د دغه کوالټي پاتې کېږي، او هغه تا ته ما ووي چې هغه د یو په ځای باندې 15 شپږ ګزاره ورکړه، بالاخر به راپرېوځي. نو په دې طریقه باندې ایرکرافټ کیریر غرق کېدی شي. صرف یوه خبره پکې پاتې کېږي، هغه یوه خبره دا ده چې ایرکرافټ کیریر دا چې کوم دی د امریکې په ځای نه دی ودرولی، ځکه دې ته پته ده که په ځای هم ودرو خو بس بیا ورته بالکل ټارګېټ کېږي. بیا یې ولي دا دوی په دې سمندر کې دغه شانتې کې په یو څه باندې کله داسې کله داسې کله داسې مسلسل یړقوي، مسلسل ولا موومنټ حرکت ورکوي چې په اسانه باندې ټارګېټ نشي. تقریبا 30 ناټس ویل کېږي چې دومره سپیډ سره د موومنټ کوي، نقل و حرکت کوي، روان دی. اوس د دې لپاره لازمي کېږي دا چې ته وقتاً فوقتاً د ده په باره کې خبر راغستی شي چې دې ټایم کې دی په کوم ځای کې روان دی، ځکه چې خو موومنټ کوي. نو چې وقتاً فوقتاً تا ته خبر رارسي چې دی په دې ځای کې دی، نو ته یې هلې بیا ټارګېټ کولی شي. اوس وقتاً فوقتاً چې ته خبر رارسي که نه چې دې ټایم کې دلته کې دی، اوس دلته راورسېدو، اوس اخوا لاړې ډایرکشن دې خوا دی اخوا دی، دا کېږي د سیټلایټ انټیلیجنس په ترو باندې، چې سیټلایټ ایمیجري تا ته دا شو کوي چې دې ټایم کې په کوم ځای کې دا بحري بیړۍ روانه ده، او یا په دغه ځای کې ستا داسې څوک جاسوس ای چې هغه تا ته د لوکیشن دا انفارمیشن درکوي. اوس ظاهر خبره ده د ایران سره خو دا ټکنالوژي نشته چې خپل سیټلایټ دی او د هغې په ترو باندې د دې ایرکرافټ کیریر د پوزیشن د لوکیشن پته ولګوي. خو دلته کې پکې بیا بله خبره دا راځي چې راپورټس دا وایي چې چاینا دته دا انټیلیجنس پرووایډ کوي. چاینا لګیا دی، چاینا که ته وګورې که نه، یو خو هغه ښکاره بالکل د دې مذمت وکړو چې د امریکې کومه حمله په ایران باندې وکړه ده، دا یې ښه ونه کړل. بل یې ښکاره دا وي چې دا د عالمي قوانینو خلاف ورزي ده، دغه خبره رشیا هم وکړه ده. نو هغه دې ټایم کې د ایران سره ولاړ دي، او د هغې هم وجه دا ده چې د هغوی سره خپل غم دی. چاینا نه ده، چاینا د هغه سره دا غم دی چې یاره که دا ما نن هم سټینډ وانه غستو که نه، دا امریکا ما خوري ختمه یې. د دې چاینا چې څونه ملګري دي هغه د امریکې 1 by 1 ټارګېټ کړه. د ټولو نه اهمترین او وسنی مثال ستا په مخ کې وینزویلا پروت دی، د ده نه به تیل تله چاینا ته 80% تیل د چاینا ته تلل، اب چاینا بند شو. دا د چاینا یو قسم له پولیټیکل ملګری او هغه ختم شو. نو دا پولیټیکل سپیر اف انفلوئنس هم د چاینا ختمیږي، او کوم چې د فواید دی هغه هم ختمیږي. دلته کې ته وګوره د ایران نه چې کوم تیل چاینا ته پرووایډ کېږي هغه د چاینا بې حده د انرژي ضرورت پوره کوي. نو اوس که فرض که په ایران کې رژیم چینج وشو او هغه رژیم رالی کوم چې د امریکې په اشارو باندې چلیږي او د امریکې غلامي او د امریکې مني، چاینا ته دا تیل بیا دغه شانته کې نه سپلای کېږي. نو چاینا دلته کې میني چې پولیټیکل سپیر اف انفلوئنس نه علاوه زما تیل، زما چې کوم فواید د دې ملکونو کېږي هغه هم ختمیږي. نو دا خو لویه مسله بیا ماته کاس کېږي. نو چاینا د دې دپاره اني ټایم ریډي دی چې اوس به داسې کار کومه چې اوس د ډو آر ډای سچویشن دی، که ډایرکټ جنګ ته نه م وردانګې که نه، خو د ایران بھرپور مدد وکړه چې په ایران کې دا رژیم امریکا وانرته. نو چاینا په دې وجه باندې بالکل اکټیولی لګیا دی او کوشش کوي
چې د ایران په داسې شکل کې مدد وکړي چې د ایران خپل ځان بچ وساتي. نو کم از کم هغه دونه کولی شي چې د سټلایټ په ترو باندې یا په دغه ځای کې چې د کوم سپای شیپس دي، جاسوسي جازونه دي، سمندري جازونه، د هغې په ترو باندې د دې بحري بیړۍ معلومات ایران له ورکړي. نو هغه راپورټ سره روان دي چې یاره بالکل چاینا لګیا دی، او د چاینا څه بل دا هم غم دی که فرض که دا ایران پرېوتو دې خوا ته وګوره که نه، دا هم د ټولو نه اهمترینه خبره ده. که فرض که دا ایران پرېوتو د دې چاینا لانجه روان ده د تایوان سره، د ټولو نه اهمترین خبره. که دا ایران پرېوتو نو امریکا د دې ځای نه موزګار، د دې ځای نه موزګار، دا اسرائیل، دا امریکا او د ټول ملګري په ما باندې بیا دومره فوکس کوي چې دا تایوان چې زه څنګه اخیستل غواړم یا یې څنګه اخلم، دا بیا زه نشم کولی. اوس دې ټایم کې چې څنګه لګیا یم کم از کم دا هم نشم کولی. نو دا بچ کول بیا د ایران چې ډېر زیات لازمي، نو دی ورته بیا داسې قسمه انټلیجنس وغیره او که د دې نه سوا مدد کول شو هغه هم پرووایډ کولی شي. دا چاینا د خپل ځان دپاره د خپل مفاد دپاره لګیا دی کوي. اوس که فرض که دغه انفارمیشن د ایران له ورکوي، نو د ایران سره بیا داسې میزایل شته دی چې هغه په نیمه کې ګایډ کېدلی شي، مډ کورس نیویګیشن په هغه کې سیستم انسټال دي. مطلب د دې ځای نه د میزایل پرېښودو نو دا نه چې بس د دې ځای نه ووتو ستا د لاسه ووتو، په نیمه کې مو ورته ویلی شي چې اخوا تاو شوه دې خوا تاو شوه، دې ته وایي مډ کورس نیویګیشن. هغه د ایران سره شته دی. اوس چې یو څیز ته ولې او هغه حرکت کوي، په ځای نه ولاړ حرکت کوي، هغې دپاره دقه میزایل لازمي دی چې مډ کورس نیویګیشن پکې، نو هغه هم د ایران سره شته. صرف د دغې معلوماتو ضرورت دی چې هغه ورته چاینا پرووایډ کوي. نو بیا ښه کافي های چانسز دي چې ایران دا ایرکرافټ کیریر ایشتلی شي، نو کیدی شي چې یو ګزار یې ولې مضبوط ورکړی. د هغې نه علاوه هم که ته وګورې که نه، امریکا دا خبرې بار بار پټوي. لکه په قطر کې چې کوم ریډار دی د هغې په باره کې امریکي څه نه ویل، هغه ځان غلی کړی او وروسته خبر راووتو ځکه چې ویډیوز ترې وشو چې د امریکي هغه ریډار چې FP132 $1.1 بلین د هغې قیمت دی، تقریبا $1 ارب د هغې قیمت دی، په قطر کې انسټال دی. هغه ورله ایران ایشتی دی. دا څونه غټ نقصان دی. دغه شانته کې اوس خبر راغلی دی خاصه ګنټې مخکې چې د کویت ډیفنس منیسټري ویلي دي چې د امریکي 100 جازونه په کویت کې راوغورځېدل. دا صرف د کویت نه خبر را روان دی. نو ته سوچ کولی شي چې نور به په کم ځایونو کې په سمندرو کې به د دوی د جازونو سره څه چل شوي. د F-15 په باره کې ویل کېږي او د دې نه ویډیو وشو، د ویډیو د وجې نه پته ولګېده. ګینې دا خبر به هم د امریکې بیا پټ ساتلو. ویډیو به په انټرنیټ باندې تا کتلي دغه شانته کې جاز اور اغستی دی او روان دی، داسې تاویږي په کویت کې پرېوځي. او دا د F-15 هغه جاز دی د کم په باره کې چې امریکې ویل چې دا څوک نشي ایشتی او دا د اوسه پورې چا نه دی ایشتلی او دا خو جاز دی به یې F-15. هغه F-15 په لومبي ځل باندې ایران ویشتو. او بیا دا نه که نه، دا نه، د کویت ډیفنس منیسټري وایي چې سیورل US وار پلین، سیورل مطلب یو نه یو څو، داسې مطلب بلا شی نور هم جازونه ایشتلی شوي دي په کویت کې دننه. دا د امریکې جازونه، دا ایران ټارګټ کړي دي. خو دا چې په ویډیو باندې کله څیز ونیولی شي نو بس بیا یې امریکا ومني، ګینې داسې امریکا نه مني. هغه کوشش کوي چې خپل د اسلحې دا کریډیبیلیټي د دنیا په مخ کې راونه وغورځوم چې بیا سبا خرڅومه نو چې خرڅېږي، نو چې بدنام نشي، زما سیلز خراب نشي، زما تجارت خراب نشي. نو دا خبرې امریکا پټوي. نو کېدی شي چې دا خبره امریکا پټوي چې یاره زمونږ بحري بیړۍ نه ده لګېدلې، هغه مکمل بچ ده. او حقیقت دا چې ایران ولې یو ګزار ورکړی. ښه زه دا نه یم چې ډوبه کړي به یې، ښه تا ته ما وویل کوالټي د ده داسې ده چې په یو ګزار نه ډوبېږي. ایران وایي چې یو 4 بیلسټیک میزایل زموري دي، کېدی شي چې په هغې کې په 1 یا په 2 باندې لګېدلي، نو څه ناڅه نقصان خو به یې دونه ورکړی چې فلایټ اپریشنز لږ غونډې کې ډیلی شي. خو که فرض که ایران پسې بالکل راواغسته که نه او کوشش یې وکړو چې ځان په دې کې کامیاب کړي چې 4-5 ګزاره نور ورکړي، نو چې نور ګزارونه یې همدغه شانتې ورکړه، بالاخر به د ټایټانیک په شان بیا په منځ وچوي او ډوب به یې کړي. او چې کله دا بحري بیړۍ ډوبه شوله که نه، مزه به هله راځي، خوند به هله پیدا کېږي. ځکه چې په امریکا کې دننه چې کم خلکو د ټرمپ خلاف احتجاجونه څه ناڅه سټارټ کړي دي که نه، دا به نور هم زور سره سیوا کیږي او بیا به د ټرمپ خیر نه وي. سپیشلی چې کوم مډ ټرم الیکشن را روان دی په هغې کې بیا د ټرمپ بیخي خیر نه وي. او د هغې دپاره ایران خپله بیانیه جوړول هم شروع کړي دي. دې خوا وګوره، دا د عباس عراق چې د ایران وزیر خارجه سټیټمنټ دی او په انګلیش کې لیکي چې هغه امریکن خلکو ته ورسوي چې دغه شان د احتجاجونه د ټرمپ خلاف مضبوط شي. او فرض که بحري بیړۍ ته سوچ وکړه که نه، په یو سا باندې 50 ارب ډالره دا د امریکي نقصان په دې جنگ کې وشو. نو په دغه ځای کې به د خلکو څه سوچ د دې ټرمپ په باره کې، کوم چې په امریکا کې ټرمپ ته دا وایي چې تا خو وایي چې زه به امریکا اقتصادي طور ښه کوم، 50 ارب ډالره په یو سا باندې د امریکې په اقتصاد کې کمی رالی. دا ولې؟
نو احتجاجونه به نور مضبوطی کی کنه که فرض کړه بهري بیړۍ ډوب شول هغه بیانیه جوړول ته وسوګورخه دا بس عراق ته لیکي چې یاره دا کم نتنیاهو او ټرمپ جنگ راغسته دا ایلیګل دی ایلیجیټمیټ دی او د عالمي قوانینو خلاف دی بیا وایي چې ټرمپ همیشه دا وایي چې امریکا فرست خو په حقیقت کې د اسرائیل فرست ساتي او کو اسرائیل فرست ساتي د دې مطلب دا رالی چې د امریکا په حقیقت کې لاست ساتي امریکا په اخره کې ساتي اوله کې نه ساتي اوله کې د اسرائیل ساتي د امریکن خلکو طرف ته د اشاره کوي ورته وي چې ځان رايخ کوي په دې باندې ته کو وګورې کنه د ډونالد ټرمپ خو د الیکشن کمپاین په دې باندې کړه او غټلو چې زه به جنگونه ودروم د ټولو نه سیوا جنگونه وځي کوي میک امریکا ګریټ اگین مطلب مونږ به اولنې توجه په امریکا باندې کوو باقي به وروسته ګورو نو امریکا به مونږ حقو د باقاعده د دې مانرو ډاکټراین الفاظ به ویل او ویل به ډانرو ډاکټراین داسې مطلب یو قسم دی پسې خندا کوله پسې خندا انداز کې چې دا مونږ په زور کوو د دې مانرو ډاکټراین مطلب دا د نتیجه به ورته ډانرو ډاکټراین وي چې دې ټیم کې مونږ له توجه په بریا زمي امریکا باندې پکار ده باقي دنیا مشرق وسطا په کم ځایونو کې چې مونږ نخت یو هغه سره وروسته ګورو یار په خپل بریا زمي امریکا باندې اول فوکس وکړه دلته کم دشمنان دي کم پراکسیس دي کم مسایل دي دا ختم کا امریکا نه یو ترقی یافته امریکا جوړه کا میک امریکا ګریټ اگین نو خلکو چې لکه دا خبره خو صحیح ده امریکا فرست د پالیسی ده چې د ټولو نه اول به مونږ امریکا دا مخې تګدو اوس دلته کې د حرکتونو داسې کوي چې د دې جنگ نه خو فایده ټول اسرائیل ته کیږي امریکا ته خو داسې فایده نه کیږي د امریکا د ټیکس پایر خو پیسې لګي اقا طرف ته د اشاره کوي چې د امریکا فرست صرف چغي وي امریکا په حقیقت کې د اخره کې کېدلې ده د چې کوم کارونه کوي د اسرائیل فرست لپاره دي او دغه خبره په امریکا کې په بلا شي خلکو په ذهنونو کې کوزه شوی د تک وګوري د ډیموکراتس چې کوم لیډر او کوم چې د ډونالد ټرمپ سره جنگیدله کملا هاریس اوس په دې الیکشن کې هغه باقاعده دلته کې پوسټ کړی دی چې ډونالد ټرمپ از ډریګینګ د یونایټډ سټیټس انټو ا وار د امریکن پیپل ډو ناٹ وانټ let me be clear I am opposed to a regime change war in Iran وای ډونالد ټرمپ امریکا هغه جنگ تراکاږي کم چې د امریکای خلک نه واړي زه بالکل ښکاروم چې دا کم په ایران کې د رژیم چینج د پاره جنگ کې زه د دې خلاف زمونږ فوجان دي اسی بي په خطرناک سچويشن کې نه ورچول کېږي دلته کې وګوره باقاعده احتجاج روان دی په نیویارک کې د وایټ هاوس مخې ته د ډونالد ټرمپ خلاف نو بمز آن ایران دلته کې ورپسې چا خندا کړې د بورډ وجود کړی دی او لیکلي دی په بورډ اف پیس دا د ډونالد ټرمپ هغه بورډ اف پیس په خندا کې ډونالد ټرمپ هغه بورډ جوړ کړی کنه د غزه امن بورډ چې موږ د دې په تر باندې په دنیا کې امن راولو نو هغه بورډ ټکي استعمال کړی د بورډ ټکي استعمال کړی چې ته بور شوی د امن نه بور شوی نو جنگونه راولي نو دوی باقاعده د ډونالد ټرمپ خلاف احتجاجونه کوي ته کو زهران ممداني ته وګورئ نو هغه باقاعده د دې خبرې مذمت کړی دی چې د ډونالد ټرمپ په ایران باندې د حمله ولې کړې ده دا ټرمپ وار اف چایز دی څنګه چې کملا هاریس ویلي دی دا د ډونالد ټرمپ خپل جنگ دی دا د امریکای جنگ نه دی نو اوس دا خلک الریډي سناسه د ډونالد ټرمپ خلاف دي چې سناسه دوی د بیانیه خپل استعمال کوي هغه ته وایي چې د بهري بیړۍ ډوبې شوې د جنگونو کې وستاسو نور نقصان کیږي فائدہ به صرف اسرائیل ته کیږي تاسو به نورم نقصان کیږي د ډونالد ټرمپ خلاف راپاسي نو یا کمیټ ټرم الیکشن کې شو یا کداغې نه مخکې خلک راپاسي د ډونالد ټرمپ بل ګراټینګ کې لږ کمزور کی دا اغه نه علاوه کته وګوري ایران الریډي سټریټ اف هارموز ټارګټ کړی دی نو سټریټ اف هارموز نه خو د دنیا 20% تیل وزي د دې مطلب دا دی چې 20% تیل د ټیم کې د دنیا د تیلو په مارکیټ کې پاغي کې ګراوټ راغلی دی نو ته وګوره سٹاک مارکیټ امریکن سٹاک مارکیټ وګوره او د هغې چې اثر کم په باقي دنیا راځي هغه وګوره پاغي کې ګراوټ څونه را روان دی بزنسمنان څونه په ششو پنځ کې دي او په یره کې دي په خوف کې دي او تاجران څونه په خوف کې دي او اخر کې به دوی انتهایی خفه او ډیپریسم شي چې دا زموږ سره زموږ د تجارت او په دې بزنس کې سره روان دي دا به واحد د ډونالد ټرمپ د وجې نه دغه ډونالد ټرمپ خلاف به دا بزنسمنان دا تاجران بیا په امریکا کې راپاسي چې دا ستاده لاسه نو ایران هغه سټریټ اف هارموز هم ټارګټ کړی دی نو دا احتجاجونه بیا د ډونالد ټرمپ خلاف مضبوطې دي شي نو چې مضبوط شي دغه لپاره ایران خپل بیانیه جوړول شروع کړي دي اوس که په دې سچويشن کې ته وګورې کنه ایران خود دا هم امریکا ته ویلي چې زه بستا فوجي اډې ټارګټ کوم او د هغه فوجي اډې ټارګټ کول شروع کړي دي خو هغه فوجي اډې زیاده تر دې په عربي ممالک کې نو د عربي ممالک ټارګټ کول شروع کړي دي په هغه کې مختلف ځایونه د فوجي اډونو علاوه هم ځایونه شتل شروع کړي او ظاهره خبره ده کم کماکازي ډرون چې دیولي نو خو تاسو په پریسیژن باندې ځای نه ولي کنه فوجي اډه هم لګي بل ځای هم لګي چې په غټ تعداد کې دیولي بیا خو لازم لګي الته کې هغه هوا دفاع نظام اکټیو کې نو هوا دفاع نظام لا دوکه ورکول د پاره خو په غټ تعداد کې نو باغی کې عام زینم بیا لګي نو دا کویت شو دا قطر شو دا سعودي عرب شو دا ټولي په یو ساره ایثار کړی دی په یو سایولي دا اغه سره اوس
یو کې او فرانس هغه هم د امریکای سره ودرېدل، نو د هغوی اډې هم ټارګټ کول شروع کړي دي. ګوره په دې باندې بل ورځ تاسو سره ما کلاس اخیستی د نن نه یو هفته مخکې چې یو کې او امریکا دې ټایم کې د ایران په سر وړاندي، او په هغه کلاس کې تاسو ته ما ویلي چې په دې خبره کې یوه خو ده، او هغه خو دا ده چې دوی وران صرف د خپل مفاد د وجې نه دي، په جزیرو وران دي. نو ایران ولا باندې جوړه شوې د یو کې امریکای ته ډونالد ټرمپ ته وایي چې خپل اډې تعالی نه درکوم چې ته په ایران باندې حمله وکړي. نو تاسو ته ما دا ویلو چې دا ګوره د دې نه یو ټرن کېدی شي. ټرمپ په یو ټرن کې مشهور دی، د یو کې ته دا ویلی شي چې صحیح ده د خپل مسلې سره به وروسته ګورو، دا جزیرو مزیرو باره کې زه خبره نه کوم، اوس دې ټایم کې ما سره د ایران خلاف ودرېږه. او یو کې بم وایي چې او کنه په ایران کې خو ګوره د ښځو حقوق نشته او دوی خو خطرناک اسلحه جوړوي، 50 ماس ډسټرکشن جوړوي، د دې خلاف اکشن اخیستل پکار دي. الریډي د یو کې خلکو دا غوښتو چې دا په ایران کې رژیم چینج شي. په دې باندې تاسو ما پوهه کړی وي، او هغه اوس وګوره هغه یو کې کیر سټارمر په خپل ډونالد ټرمپ ته ویلي چې او خپل اډې درکولو ته زه تیار یم. نو هغه د یو کې اډې که په سایپرس کې دي او که د فرنچ اډې په ابوظبي یا دوبۍ کې دي، هغه ایشتلم ایران شروع کړي دي. په یوازې باندې په دې ټولو سم سر ناګس راغستی دی. خو اوس په دې دوران کې د ټولو نه سیوا چې کوم راپورټ سره روان دي، نو یو ای ای ډیره زیاته ټارګټ کیږي. ته وګورې دوبۍ انټرنیشنل ایرپورټ یې تر ولا کافي نقصان رسولی، برج العرب ټارګټ کړی دی، خو د برج الخلیفه په باره کې هم ته اوري، خو اصل کې د هغه په خوا باندې ډرونز تیر شوي دي، هغه پراپر ټارګټ شوی نه دی، اشتلی شوی نه دی. دا کوم ویډیوز چې ته ګورې په دې کې زیاتره ای آی جنریټډ ویډیوز دي، خو په نښه باندې دی، په دې وجه باندې برج الخلیفه هم هغوی خالي کړی دی. کوشش کوي چې بچ شي، خو ایران هم کوشش کوي که لږ غونډه کې دماغ نورم خراب شو کنه دغه برج الخلیفه به ورله ایشته. نو دا په دې دوبۍ کې برج العرب، برج الخلیفه دا دوی په ټارګټ باندې دي. برج العرب ته خو نقصان ورسول هم دی، دغه شانته کې فیرمونټ پام هوټل ته نقصان ورسول دي، مختلف نور ځایونه په یو ای ای کې لګیدلي دي چې په هغې باندې دي انتهایی غوسه دي. خو د غوسې په ځای باندې دوی له سوچ دا پکار دی چې کوم ډونالد ټرمپ له ته پیسې ورکړي، سعودي عرب پیسې ورکړي، قطر پیسې ورکړي، خو په شریکه باندې کېنی او ډونالد ټرمپ ته ووایي چې دا حمله مه کوه ظالمه په موږ باندې به راږدي. خو هسې په خوله باندې مې وي هغه ډونالد ټرمپ هم ونه درو، اوس ورسره الټه ولاړ یې، نو خامخا ایران په تا باندې حمله کوي. نو دلته کې پکې دوی هم راګیر دي. اوس مخکې ګورو چې څه چل به کېږي، دا په یو سا باندې چې ایران جګړه شروع کړي، یو کې او فرانس او دوبۍ او قطر او کویت او سعودي عرب او امریکا او اسرائیل په یو سا باندې راګیر کړي دي چې په دې کې ایران کم حد پورې پرمختګ کوي او څونه مخکې رسي. دا عراق لم چې امریکای شکست ورکړو په دقه چلې ولا ورکړو چې د دنیا 10 ملکونه د ځان سره ودرولي، نو د دومره ډیرو ملکونو سره په یو ځای باندې بیا مقابله کول ګران چې خو عراق سره دومره طاقت نه و. د ایران سره میزایلز او ډرونز خو کافي سیوا دي، او د ایران سره شاپ باندې چاینا د خپل مفاد د وجنه او رشیا د خپل مفاد د وجنه هم ولاړ دي. مخکې ګورو چې څه چل کېږي، اهمترین سره ډیولپمنٹ راتلو کلاس په پیالو خودل کې د ټولو نه اهمترین سوال دا پیدا کېږي چې د امریکای ریاکشن به اوس د پاکستان طرف ته سي، خاطر وسوای د پاکستان طرف ته ولي. د پاکستان په اړه کې به نیوز کته چې په پاکستان کې دنه د امریکای په سفارتخانو او په قونسلخانو باندې حمله شوې دي. په کراچۍ کې په قونسلیټ باندې حمله وشوله او په هغه کې د امریکای فوجیان راولېږدل، پاکستاني ویشتل. د قشنده کې د اسلام آباد د امریکای امبیسي سفارتخانه مخې ته احتجاج شوی دی، د دنیا په مختلف نورو ځایونو کې هم شوی دی، په انډیا کې شوی دی، په نورو ځایونو کې هم شوی دی. ته اوس وګورې کنه د ډونالد ټرمپ د پاکستان په حق کې بیان ورکړی او کله چې د پاکستان د افغانستان جنگ شروع شو، د پاکستان او د افغانستان هغه جلب اوس هم شروع دی، الله دې ودرې. خو د ډونالد ټرمپ ښکارا د پاکستان طرف کړو، الفاظ داسې ویلي چې هغه بالکل د پاکستان طرفو، د پاکستان طرف یې اغوستی. خو که بیا ته پاکستان ته وګوري چې په ایران باندې امریکای حمله وکړه، نو پاکستان د هغې مذمت هم وکړو، ورسره ورته دا هم ووایي چې ایران که بدل اخیستل غواړي، واپس ریټالیټري اټیک کول غواړي، نو دا د حق دی. او د هغې د پاسه بیا د په کونسلخانه باندې، په سفارتخانه باندې د امریکای په پاکستان کې حمله هم کېږي، نو تا ته څه ښکاري چې د امریکای ریاکشن به څه راځي. خبره پکې دلته کې یو دام پیدا کېږي چې د امریکای فوجیانو د پاکستان سټیزنز ایشتلي دي، نو چې د پاکستان شهیدان ایشتلي دي، بیا د پاکستان له پکار دی چې دا یو سخت ریاکشن د امریکای طرف ته شو کی. خو هغه ښکاري نه یاره چې دا حکومت به د امریکای طرف ته د ډونالد ټرمپ طرف ته جرأت شو کی چې وته وایي چې ستا د فوجیانو څنګه دلته کې راځي کړي، څنګه دا کسان ایشتلي دي. اوس دا راپورټ سره روان دي، څوک نه یادوي، څوک څه یادوي، څوک څه یادوي چې دونه کسان لګېدلي دا د امریکای فوجیانو ډزې کړي دي. دلته کوم څه میکس اپ غونډې کې ریاکشن جوړېږي. فی الحال امریکای داسې ویلي نه دي، نه پاکستان داسې څه ویلي دي. خو تا ته څه ښکاري چې په دې کې څه کېدی شي؟ ستا ذهن څه وایي، ستا رایه څه وایي؟ د خپل رای اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړه. وما علینا الا البلاغ. جزاکم الله خیر واحسن الجزاء.